لکه شمع ویلې کېږم د پتنګ غوندې سوځېږم، لکه مالګه اوبه کېږم د کمر هسې نړېږم. د غولی منځ کې تاوېږم، ښکته ځمه او ډوبېږم. نه د ځان په چل پوهېږم، نه د خلکو نه خلاصېږم، نه د غمه اوزګارېږم. خوشحالو پسې ړندېږم، چې نه مرمه نه رغېږم. ټوله ستا مهرباني ده ځان دې، ټوله ستا مهرباني ده ځانه، ځان دې رانه ورک کړو، ځانه ځان دې رانه ورک کړو. لکه شمع ویلې کېږم د پتنګ غوندې سوځېږم، لکه مالګه اوبه کېږم د کمر هسې نړېږم. د غولی منځ کې تاوېږم، ښکته ځمه او ډوبېږم. نه د ځان په چل پوهېږم، نه د خلکو نه خلاصېږم، نه د غم اوزګارېږم. او خوشحالو پسې ړندېږم، چې نه مرمه نه رغېږم. ټوله ستا مهرباني ده ځانه، ځان دې رانه ورک کړو، ځانه ځان دې رانه ورک کړو. چې په حال کې یم بې حاله، په کمال کې بې کماله، بې همته بې مجاله. ستا په دام کات للرجاله، هم د عیش رنگ ته لیواله. هم په فکر روشن خیاله، هم په فکر روشن خیاله. نظریه مې لا محاله، عقیده مې لا زواله. دا پستا ژبه دلاله، د غرض د اشتغاله. چې انا شمه غورځېږم او چې پت شم، چې انا شمه غورځېږم او چې پت شم خاورې کېږم. ټوله ستا مهرباني د ځانه، ځان دې رانه ورک کړو، ځانه ځان دې رانه ورک کړو. د دوران په جوارګرو، په دې هسې ستمګرو، اوړېدلې په کوډګرو. د بنګال په جادوګرو، اوم لایق د ملغلرو. په طول خر شوم د کنکرو، د هرس په چارګرو. یم پېښ شوې په بې سرو، چې بلد یم د نهرو. هم د هر چا د خبرو، چې په لږ څه خفه کېږم او په نه څه په خلا کېږم. ټوله ستا مهرباني د ځانه، ځان دې رانه ورک کړو، ځانه ځان دې رانه ورک کړو. د دوران په جوارګرو، په دا هسې ستمګرو، اوړېدلې په کوډګرو. د بنګال په جادوګرو، هم لایق د ملغلرو. په طول خر شوم د کنکرو، د هرس په چارګرو. یم پېښ شوې په بې سرو، چې بلد یم د نهرو. یم د هر چا د خبرو، چې په لږ څه خفه کېږم او په نه څه په خلا کېږم. ټوله ستا مهرباني د ځانه، ځان دې رانه ورک کړو، ځانه ځان دې رانه ورک کړو. کله خېژمه کمر ته، بیا خویېږمه په بېرته. نه رسېږمه سحر ته، نه مې خیال ځي مازدیګر ته. نه رسېږمه ستا در ته، نه کتی شم پورې ورته. نه مې وس شته ستا نظر ته، نه ټینګېږم ستا شرطه. بس بې رسده لره او برته، اوس په تا ګورمه چرته د هوا په اوس. کله خېژمه کمر ته، بیا خویېږمه په بېرته. نه رسېږمه سحر ته، نه مې خیال ځي مازدیګر ته. نه رسېږمه ستا در ته، نه کتی شم پورې ورته. ته مې وس نه مې وس شته ستا نظر ته، نه ټینګېږم ستا شرطه. بې رسده لره او برته، اوس به تا ګورمه چرته د هوا په اس سورېږم. خامخا به راغورځېږم. ټوله ستا مهرباني ده ځانه، ځان دې رانه هېر کړو. ټوله ستا مهرباني ده ځانه، ځان دې رانه هېر کړو. په درها د ښکلو ښکلو، په درها د سادهګانو، په درها د نازولو، په درها مې د غازیانو، په درها د شهیدانو، په درها مې د سپین ږیرو، په درها مې د ښاغلو، په درها مې د جومات د دې دور نظرمات، د دې خاورې نظرمات. د بې پته پښتنو، د بې ننګه ګلالو، د دیندارو اردینو، د صادر لوپټو، د ګودرو د منګو، صحراګانو د ورشو. هم د لیچو د بنګړو، د ارمان او د سلګو. هم پروي د روایت، د دې دور نظرمات، د دې خاورې نظرمات، د دې دور نظرمات، د دې خاورې نظرمات. د ځوانانو د مستۍ، د خوارانو د سلګو، د مظلومو د بېوسۍ، د زورورو دبدبې، د شلېدلو لوپټو، د خپې اب له لیونو، د شلېدلو لوپټو، د خپې اب له لیونو، د خانانو د حجرو، د جونګړو د بنګلو، د
نستمنو د سپیرو هم د نورو کم و زیات د دې دور نظر مات د دې خاورې نظر مات زمونږ برخې تاواني په هوس نسوانی نن بېدینه کړې نیوکې په نظام اسماني مونږ نه غواړو خواني زمونږ ضد مسلماني د حیا او خلوص د حیا او د خلوص د شي دلته ارزاني د صادقه محمد د دې دور نظر مات د یو ادم بچیو د یو هوا نه پیدا د خدای په وړو دنیا یو شان ساه اخلو یو د یو لار مسافر د خپل منزل په سفر نه لنډلار ګوري زه په اوږده راځمه د یو ادم بچیو د یو هوا نه پیدا د خدای په وړو دنیا یو شان ساه اخلو یو د یو لار مسافر د خپل منزل په سفر ته لنډلار ګوري زه په اوږده راځمه ته لنډلار ګوري زه په اوږده راځمه ته په کمر وخېږي زه په هوا راځمه تا ته کوڅه خطا ده زه خپل منزل وینمه ته نیمه لار کې ورک شي ته بیا اسمان ته توکي زه چې خطا شم کله نو بیا خپل ځان ته توکم کړي کوتاهي په خپله زهر په بل غورځوي زه زهرجنې برخې د بل په ځان اخلمه دا ته خطای ځکه ستا څه بنیاد نشته د زما ماڼۍ د ژوندون دا په بنیاد ولاړه ته تنګ نظرې نه ماته بنیاد پرست وایي او زه پرې فخر کوم بنیاد پرست یم زه ستا په نظر کې تخلیق د کائنات حادثه زما په خیال زندگی د ارتقا د مینې ته په وجود د وحدت په شش و پنج کې لا ماته په ځان کې ښکاري ماته په تا کې ښکاري ته کړې تلکید د پردو زه په خپل صف کې ولاړ ته کړې تلکید د پردو زه په خپل صف کې ولاړ ته یې ټټو د سامراج زه په ضد یم ولاړ زما تاریخ ګواه دی ستا زه په ضد ولاړ یم زما تاریخ ګواه دی ستا مشران چې به زما په کومو ظلمو د باغي نوم ایښی و هغه نن ټول وګوره چې اتلان یادېږي یو عجب خان باغي و د خړ خیبر په سیمه بل غفار خان باغي و د اشنغر په سیمه یو بنوسې شیرخوښې فقیر اپې نومېده یو شیخ الهند پکې یو ترخګر مولا او یو د مومندو زلمې فضل واحد باغي و دا یو ډاکو کالو خان د ثوابې په خاوره دا و بدکاره خلک زه هغوی دور بدنام تا چې باغیان بللي تا چې بدنام بللي تا ترخګر بللي دغه ښاغلي زما د قام اتلان زه به تا ومنمه راشده نوم ترې واخله زه به ستا زور ومنم تا ته به نه روایم زما یقین دی په دې دا تجربه مې وشوه ته چې باغي بولې دا سباني ستوري دي زه به هم دوی پسې ځم چې ستا غرور پرې مات کړم او پرې ستا ملا ماته کړم د کامیابۍ رازونه د دې ښاغلو دا و بنیاد پرستو دا ځکه ژوندي پاتې شو زه پیروکار یم د دوی په لاره ځمه دا سلسله د زما دا تسلسل د زما او زه ته لاړ شه هلته چې پیروکار یې د چا د هغوی خپو کې کښېنه د هغوی سپي لمبوه هغوی ته ځان ښه کوه د هغوی مه دې وایه دلته ستا ځای نشته دی صادقه راشه که نه دی په دې پوهه کړه لږ د چا بنیاد چې نه وي لکه چې مونډې نه وي ابن مریم خو نه دی خدا ته څه ووایو خو ده ته څه ووایو دی په کوم نه وبلو جی ګران خوږو ښکلي مینهوالو دونکو غږ اواز پرونه زمزمې تاسو اورئ د FM 93.3 ریډیودلبر 400 غږ د پروګرام د غزلزار مالیار ډاکټر تنها تاسو ملګرتیا کوي ټیک تر د بس لږ ساعت پس به د اجازه که خیر غواړو ښه خو راځئ دا سندره ورو دینه بعد بیا راځو جی ګران خوږو ښکلي مینهوالو دونکو غږ اواز پرونه زمزمې تاسو اورئ د FM 93.3 ریډیودلبر 400 غږ پروګرام غزلزار
ښاد او آباد ملګرو، ستاسو دا محفل خو به وي که زه سبا نه یم، زما په شان د بل خو به وي. بیا تاسو خپله ټوله مینه کړی پرځو په هغه که تنها نه وي، د تنها نه مړ بدل خو به وي. د خپل ځان، د خپل مور پلار، د خپل چمګاونډ، د خپل وروڼو خویندو او په خصوصي توګه د هغه کسانو ډېر خیال وساتئ کوم خلک چې د خپل ځان خیال نشي ساتلی. هغه چا چې موږ ته کال کړی د هغه یو جهان مننه، هغه چا چې موږ ته SMS کړی د هغه یو کائنات مننه، هغه مینهوال اورېدونکو چې نه کال کوي نه SMS کوي زموږ پروګرام په مینه باندې اوري، د هغه یو نړۍ مننه. کله به یم کله به نه یم په برجونو مې ډاډه ګرځوئ نه، کله به یم کله به نه یم که بیخي نیم ډېر به وجاړې مینه زما د ستا په سر قسم وي څو مې در مې زه به ستا مینه کوم. تلو کې یو خبره هغه دا چې مینه محبت او خلوص عام کوي، کبر غرور او تکبر ختم کوي، مینه وکړئ مینه وویشئ مینه وټوکوي، یو موټی شئ یو وینه شئ. همدې خبرو سره خپل قربا خپل دوست خپل د کلمې روح ډاکټر تنها له ورکوي اجازه په لوی الله مسپارم، د لوی الله په امان خواږه